Hello and welcome everyone. Hope you all are fine and doing well. Active voice and passive voice. نن نو پر دې باندې بحث کوو. مخکې مو زمانې ولوستې د سیمل پریزیډنس نو واخله تر فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټنس پورې دغه زمانې ټولې مطابق د اکټیو وایس وي. اوس نو پیسیو وایس هم پیژنو او د دې دواړو ترمنځ ګډ کریکټریسټکس باندې خبرې کوو. بیا دا وایو رولس اند ریګولیشنز ټیکنیکس وایس وایو څرنګه اکټیو پر پیسیو وایس باندې تبدیل کړو. شروع له وایس نه کوو. What is voice? Voice is a form of the verb which shows whether the subject does the action or the subject receives the action. Voice کلام ته ویل کېږي، خبرو ته ویل کېږي، آواز ته ویل کېږي، وینا ته ویل کېږي. دا وایي ښایي چې آیا سبجیکټ اجرا کوونکی دی عمل دی او که سبجیکټ receives the action عمل نیونکی دی. یعنی فوکس مو په وایس کې په سبجیکټ باندې ده چې آیا د عمل اجرا کوي که عمل ځان ته نیسي. نو اوس وایو چې we have two types of voice. دغه وایس دوه برخو باندې ویشل کېږي، یو اکټیو وایس بل پیسیو. معلوم او مجهول وایس خو مې ویلې چې هماغه خبرو ته ویل کېږي، آواز ته ویل کېږي، ساده ته ویل کېږي یا وینا ته ویل کېږي. دا چې اکټیو وایس کوم ته ویل کېږي، پیسیو وایس کوم ته ویل کېږي، نو بحث پرې کوو. First, active voice. Active voice is the form of the verb which shows that the subject performs the action. کله چې active voice باندې بحث کوو نو دا ښایي چې دې کې subject یا doer of the action عمل اجرا کوي، یو کار سرته رسوي. For example, she cooked the rice or Milad plays cricket. The first example is simple past tense. She cooked the rice. Subject second form of the verb plus complement. خو یاد لرئ active voice کې نو سبجیکټ به سرته د جملې راځي، بیا به ورب راځي، که بیس فورم وي که سیکنډ فورم وي بیا به کمپلیمنټ یا آبجیکټ راځي. اوس دا مثال سمبل پاست ټنس د پریزنټ ټنس ته کړو. شي کوکس د رایس. میلاد پلیز کرکټ کولی شو پاست ټنس ته یوسو میلاد پلیډ کرکټ. دا چې پاست ټنس کومې زمانې ته ویل کېږي، پریزنټ کومې ته ویل کېږي، نو تاسې بحث پرې کړی دی، د دغې ډیفینیشن مو اخیستی دی او سټرکچر او یوزیج مو اخیستی دی. اوس نو راځو پیسیو وایس ته. Passive voice shows that the subject receives the action. Passive voice بیا د active voice برخلاف ده. دې کې subject عمل ځان ته نیسي، عمل نیونکی رول ادا کوي. For example, the rice is cooked by her. خو یاد لرئ بله مثال چې و she cooked the rice simple past tense نو دلته اشتباه شوې ده، د اس پر ځای به تاسې was ږدئ. The rice was cooked by her. Cricket is played by میلاد. پښتو مینینګ کې کوم فرق نه راځي، څرنګه چې اکټیو معنا کوي پښتو کې دغسې پیسیو معنا کوي. ځینې ځینې به وایي چې دغه مثال فرض کړه کرکټ د میلاد په واسطه کېږي، وریجې د هغې په واسطه پخېږي، نه په واسطه به نه وایي، سمپلي معنا کوي چې هغې وریجې پخې کړي. البته ته به بیا واز ږدئ، که چېرته بیا پریزنټ ټنس وي چې شي کوکس د رایس، بیا به تاسې دا تبدیلوئ چې د رایس از کوکډ. خو چون بره مثال پاست ټنس نو دلته به تاسې بیا واز ږدئ. نو وایي به چې هغې وریجې پخې کړي، لاندې به وایي چې میلاد کرکټ کوي. سمه ده. خو که چېرته بیا شي از کوکډ بای هر، سوري رایس از کوکډ بای هر، نو بیا سیمل پریزنټ ټنس به معنا کېږي چې هغه وریجې پخوي. اوس راځو پیسیو وایس is used for the following purposes. لاندې مواردو کې موږ تاسې د پیسیو وایس نه استفاده کوو. نمبر 1 when the subject or actor is unknown or unimportant. کله چې عمل اجرا کوونکی مهم نه اوسېږي یا نامعلوم وي نو دلته کارول کېږي پیسیو وایس. بل when it is not necessary to mention the doer of the action. کله کله مهم نه وي چې موږ د عمل اجرا کوونکی په نښه کړو یا یې وښایو. For example, rice is grown in many countries by the people. by the people مو انډرلاین کړي دي، دا ستاسې د سبجیکټ رول ادا کوي. خو دا مو ځکه انډرلاین کړه چې دا یو اثنايي حالت خوښ مو یادونه ترې کوئ یا نه کوئ. البته آپشنل ده، اختیاري ده، خوښه مو منشن کوئ یا نه. یا وایم چې the robbers were arrested by the police means پولیسو غله ونیول. books are sold in bazaar by shopkeepers. په بازار کې دوکانداران کتابونه پلوري. نو خوښه مو د by shopkeepers, by the police, by the people. دا by press کلمه ده. حالاتو په کتنې سره خوښه مو که وایه یا نه وایه دا نو اختیاري ده. که چا پوښتنه درنه کولو چې by whom یا who did that، تاسې کولی شئ ووایئ چې by me, by him, by her. right. مخته راځي بیا نور اگزامپل یې اخلو. Number 3 when the receiver is more important than the doer. کله کله کېږي د doer د اجرا کوونکي په نسبت یا د سبجیکټ په نسبت باندې آبجیکټ موږ ته مهم وي، نو دا د جملې سرته راځي. The teacher was invited by the students. دلته اکټیو مثال داسې و چې the students invited the teacher. خو
چون پښتو کې معنا کوو چې زده کوونکو استاد دعوت کړ خو دلته موږ ته استاد مهم تمام شو نو دا موږ د جملې سر ته راوړو د ادب په خاطر یا د پولایټنس په خاطر باندې یا چون هغه امپورټنس اهمیت موږ ته ډېر ورکوو نو دا جملې سر ته راځي نو دلته د کوونکي په نسبت د عمل نیونکي چې عمل تمامیږي دا مهم ده د جملې سر ته راځي یا وایي چې Moscow was killed by her husband means مسکا خپل خاوند ووژله دلته مسکا چون مهمه ده په دې باندې کار تمام شوی ده مهموالی دې ته موږ ورکوو د جملې سر ته راځي پښتو مینه کې کوم فرق نه راځي نو کله کله چې دی بل دلیل شو البته کله چې موږ ته د سبجیکټ په نسبت ابجیکټ مهم اوسېږي د عمل نیونکی ریسیور مهم اوسېږي دا د جملې سر ته راوړو او هغه پریورټي ده ته ورکوو دا من حیث سبجیکټ رول ادا کوي بیا Next, when we want to intentionally hiding the subject of a sentence کله کله موږ غواړو قصدا intentionally په قصدي طور سره موږ subject hide کوو یا پټو for example some chapters were not studied ځینې چپټرې نه وې لوستل شوي لکه دا خبره student may say if he or she fails زده کوونکی شاید دا یو خبره وکړي چې ځینې چپټر نه وې لوستل شوي یعنې نه غواړي چې ووایي چې I have not studied some of the chapters I did not study some of the chapters no simply وایي چې some chapters were not studied no intentionally the ویونکی subject پټ کړی دی یا وایم چې women are not treated well in Afghanistan means by the government دا یو optional ده نو د دې په نشتون کې هم تاسې جمله معنا کولی شئ چې په افغانستان کې د ښځو سره ښه برخورد نه کېږي نو by the government یا by the people دا یو optional کلمه ده چې یادونه ترې کوئ یا ترې نه کوئ نو دغسې جملو کې که subject ونه ښودل شي نو قصدا intentionally دا subject hide کړی ده Number 5 We use passive voice when we want to make more polite and formal sentences. The politeness په خاطر باندې وایي کله کله که موږ غواړو چې ډېر مؤدبه جملې جوړې کړو politeness په نظر کې ونیسو نو بیا کولی شو چې passive voice ډېر وکاروو نسبتا د active voice. The car has not been cleaned. دا یو polite sentence نه غواړم ووایم چې په active voice کې چې احمد has not cleaned the car. دلته د politeness په خاطر وایم چې the car has not been cleaned. موټر نه دی پاک شوی. یا the books haven't kept well means کتابونه ښه نه دي ساتل شوي نو دا politeness ما په نظر کې ونیو نه وایم چې the students یا you یا احمد یا محمود for example haven't kept the books well نو دلته زه priority څه ته ورکوم politeness ته زه ورکوم Next, rules for changing of active voice into passive voice. دا ډېر زیات مهم rules دي دا به حفظ کوئ تر څو وکولی شئ چې له active نه تاسې یو جمله passive ته تبدیل کړئ. Number 1. Study the sentence and determine its tense. لومړی به تاسې sentence لولئ او زمانه به پېژنئ چې کومه زمانه کې دغه جمله جوړه شوې ده. Number 2. Change the subject into object and object into subject. د subject او object ځایان په خپلو کې سره څه کېږي بدلېږي یا چینج کېږي د subject object ځای ته ځي object د subject ځای ته راځي next use to be verbs according to the tense تاسې به to be افعال کاروئ passive voice چې پرده نه شوی د subject نه وروسته ism or was were even been کلمه تاسې راخیستلی شئ کارولی شئ being کلمه کارولی شئ په ځینې موردو کې نو دا تاسې to be افعال دي دا به کاروئ مطابق د subject که سنګولر اوسېږي نو تاسې به ګورئ چې اس کارول کېږي واس کارول کېږي که پلورل اوسېږي بیا نو اور کارول کېږي ور کارول کېږي تاسې به د هغې ته توجه کوئ next only the transitive words are changed into passive بل مهمه خبره دا ده چې تاسې verb or transitive وي transitive موږ تاسې تعریف اخیستی و چې transitive verbs are those verbs which are followed by object هغه افعال دي چې object ضرورت لري they need an object بیا مو ویلي ول چې یو monotransitives دی چې they need one object بل مو ویلي ول چې ditransitive verbs تعریف مو اخیستی و چې ditransitive verbs need two objects دغه خبرې موږ تاسې مخته کړې دي نو خو یاد لرئ چې verb ستاسې transitive او passive voice چې کله دننه کېږي next mention the door of the action after preposition by کله که وغواړئ چې د door of the action مشخص کړئ د جملې اخر کې نو by کلمه بږدئ بیا به نوم بږدئ یا به ضمیر ږدئ یا به دغه شخص یادونه کوئ چې by me by him by her by جاوید by بلال by لیلا او داسې نور خو بیا هم یادونه کومه دا نو optional د اختیاري د خوښ مو چې وایي مشخص کوئ یا نه بل کوم مثال ته راځو چې I speak English active voice دی passive ته چې څو دا به تاسې راواخلئ دلته به کېږدئ English بیا به to be افعال وکاروئ is چون انګلیش مطابق English is spoken third form of the word speak spoken ده by me پښتو meaning په خپل حالت نه وایي چې انګلیسي زما په واسطه ویل کېږي نه وایي چې زه انګلیسي لولم
یا she cleaned the kitchen هغه اشپزخانه پاکه کړه simple past tense ده subject second form of the verb object یا just the complement نو که passive ته ځئ the kitchen خو دلته یو اشتباه شوی د kitchen دغه د اس پر ځای تاسې بیا واز واخلئ ځکه دغه second form of the verb دلته کارول شوی ده که چېرته دا simple present tense وی لکه بره مثال چې وه بیا به تاسې اس کاروه خو past tense ده نو تاسې سا ونه شئ د اس پر ځای تاسې دلته was یاد شئ the kitchen was cleaned third form the cleaned second form the third one ده by her meaning هماغه شو چې هغې اشپزخانه پاکه کړه بل وایو چې we can also use the word with and to instead of by before the subject in passive voice په ځینې مواردو کې نو یو استثناء حالتونه دي چې with او to کارول کېږي د by پر ځای دغلته به تاسې بیا by نه کاروئ لکه the water fills the pot means اوبه لوښی ډکوي means د لوښی د اوبو په واسطه ډکول کېږي اوبه لوښی ډکوي البته دغسې معنا ترې واخلئ the pot is filled with water meaning هماغه شو چې اوبه څه کوي لوښی ډکوي یا لوښی ډکېږي اوبو باندې دلته تاسو with کاروئ she knows me active د passive چې ځئ I am known to her نه به وایئ چې I am known by her یا with her to کلمه به کاروئ دلته دا ډېر مهم نقطه ده muscles cover our bones عضلات زموږ هډوکي پوښي نو که passive ته ځئ our bones are covered with to به هم نه کاروئ or by به هم نه کاروئ نو with به کاروئ our bones are covered with muscles means meaning هماغه شو چې عضلات زموږ هډوکي پوښي دا بحث موږ تاسې پر passive voice باندې so I'm going to tell again that before coming to the tenses I mean simple present is present continuous tense to change them to the passive voice so you need to learn all these rules that we mentioned above how to change the active into the passive one and then we will be able to change an active sentence into the passive one او تر دې مخته مو بحث په tenses باندې کړی و we studied all the tenses I mean active from simple present tense up to future perfect continuous tense so you need to learn all tenses before starting the passive voice changing of the tenses so learn the active tenses in the previous lecture I have explained them well so learn the tenses firstly and then that will be very easy for you to change an active one to the passive one thank you very much stay blessed and happy wherever you are thank you